سلامونه زه جاوید حمید کاکړ د افغانستان د پژواک خبري اجانس سینیئر ایډیټر په شارجه کې د ټی ټن کرکټ سیالیو کې د پښتون ټیم ملاتړ کوم له ټولو پښتنو څخه غواړم د نړۍ چې په هر ګوټ کې وي په دې سیالیو کې د پښتون د ټیم ملاتړ وکړي. Powered by General Petroleum, proud sponsor of Pakhtun cricket team.